السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيرت بين ولكيدو أو داغيدا مباركة سلسلة شروع چی پاغی کی منگا پاخرنی بیانونو کی واقعات حجرت بیان کرے و او سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجرتو کو دا مکینا مدینی تا او دا مدینی حالات سو اغم منگ بیان کرے و تفصیلاً بیا دغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دغا حالات و مقابلہ سنگ اکڑا او زمانگا پیغمبر آغا اخیار انسان چی پر سیرت کی دغا بشان اخیار انسان نمیلاوی نو دغا ہر قسم حالاتو چاگا با سر مخشو نو دغا غیب اید اللہ با توفیق سر مقابلہ کولا او دا مسلمان شان دے. او حدیث کی در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی استعین باللہ ولا تعجز، دا اللہ نمرست غوڑا پا اللہ توکلو کو کمزورے کے گا ما، ولا تقول لو انی فعلتو کذا لکان کذا وکذا. او دا قیسی پریدہ کما دیسی کڑے وی دیسی بوی کما دیسی کڑے وی دیسی بوی تیر شوی خبری پریده تقدیر مسئلی خو مستقبل کی مکم زوره که گا خدایت ساته چی مرست دا لانه غوار و توکل پا غبانده کوا نو مسلمان کم زوره نی زکا یو حدیث کی دام رزی چی المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف و فی کل خیر، قوی مسلمان دا کمزوری نغور دے اگر کہ دوانو کی خیر پروت. یو حدیث کی دار ازی چی اچت لاس دا لاندینی لاس نغور دے، نو مؤمن با پا ہر حال کی دفاع کئی دا حالاتو خدا غیصر و مقابلہ کئی کمزوری کی گی بنا. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا غٹیم کی یو حل دار ویستر دی مسئلی چی رورولی قائم کرا دا مهاجرین و دا انصار و پا منسک، نو دا هر یو مهاجر سر یو انصاری، دا هر انصاری سر یو مهاجر، نو دی بری دی خپل رور خیل ساتی چاگه دا مکین ناغره خصوصا ناغوی دا مدینی پا حالاتو بندی دیر ندی پوها و نداغین دیر واقف تی، نو زکا لازم دا چی دوی سرا یو ملگر اید دی علاقه. بیا غوی چی که بی قربانیانی ورکلی داغین بیتا پوس مکوا، نو خلقوی که نپختو که متلوی دیولا اس نپڑق نخیجی، دیولا اس نپڑق نخیجی. کدا دی طرف تا اوچت مسلمانان دی و میننا خلق دینا آغم دا چان اسا کم ندی، آغم اوچت مؤمنان و میننا خلق دی چی سنگ تا که دیسی بدا سرکی او چی سنگ تا یہ سبحان اللہ ستا با قسمت با دیسی خلق خیج. نو اللہ سبحان و تعالی دی مهاجرین و لم دیسی ملگری ورکلو جاغا ناشنا ملگری و ناشنا رونو چی آغا داغا انسارو چی داغوی آغا باز قربانی تا ما اشاره با تیر شوی او پا آخرنی درس که کلی و او پایی که مشهور واقع دا
امام بخاري رحمه الله چې کوم راوړی و د سعد ابن الربيع او د عبد الرحمن ابن عوف رضی الله عنهما د هغوی دواړو په منځ کې راغلی وه چې څنګه د دوی په منځ کې ورورولي وه او څنګه سعد ابن الربيع دته د مال د تقسیمولو پیشکش وکړو چې زه به دا مال تقسیم کړم تا سره اوس دې پورې نه چې زما به دوه ښځو کې به یو طلاق کړم هغه به ستا شي هغه به ته واده کړي او دغه شان عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه هغه سیرت ته مختصر اشاره هغه من کړې وه که تاسو ته یاد وي نو موږ دا خبره هم کړې وه چې مسجد نبوي جوړ شو مسجد نبوي کې یو ځای و چې هغې ته به صفه ویله کېده او دلته به کمزوري مسلمانان کمزورو نه مراد چې مالي حالات به کمزوري وو هغوی به دلته اوسېدو نو دام یو قدم و چې اوچت کړی شو په هغه ټایم کې ځکه چې کمو کسانو سره چې ځایونه دي یا د کم سره چې ورورولي قایم شو د هغه سره ځای دی او خو زه خبره ختمه شو خو بس دیسې چې د هغو ځایونه لا نه وو او غریبانانو د خرچ خوراک بالکل وسې نه رسېدو نو هغوی به په دغه صوفه کې اوسېدو د رسول صلی الله علیه وسلم د جومات په دې اخرنۍ عیسه کې او دغو ته اهل الصوفه ویله کېږي د دې نه مخکې چې د صوفي والا څه حالات وو دا خبره یاد ساتي چې نن سبا چې کوم صوفیه دي دوی وایي چې زمونږ نسبت دغه خلکو ته کېږي نو هغه هم داسې خلک وو چې آخرت والو دنیا ورسره نه وه موږ هم دغه یو نو نسبت خو خلک هر چا ته کوي نسبت خو خلک هر چا ته کوي نو هر نسبت خو رښتیا نه وي که نه دیسې خو یهود و نصارا هم وایي موږ د ابراهیم علیه السلام په لار روان یو او هغه زموږ نیکه دی نو څه کوو اوس دا ورسره ومنو چې یو تاسو د هغه په لار روان یې دا مسلمانان ټول وایي نه موږ د پیغمبر په لاره یو یو پکې دا ویلي چې زه د پیغمبر په لار نه یم ټول وایي موږ د پیغمبر په لاره یو خو ډېر پکې د پیغمبر په لاره نه دي نسبت خو خلک کوي نو دا غلط نسبت ناغ صوفیا دا کوم چې زموږ په دې زمانه کې دي دوی هغه عقیده ده کومه چې د صحابه کرام وه نه د دوی عقیده خو گمراه کن عقاید دي او گمراه عقاید دي د دوی او غالبا دا زموږ د زمانې د صوفیا چې څومره دي دا په شرکیاتو کې اخته دي بعض وایي چې دوی د صوفیا په دې ویله کېږي د صوف نه اخیستل شوي د وړۍ د جامې به پوخه اغوی چولی د غریبۍ د لاس نو دا هغه صوف نه دا ټکه اخیستل شوی دوی ته صوفیه ویله کېږي بهرحال دغه جدا بحث ته انشاءالله هغې له به چې د ورځ جدا موضوع ورکوو د تصوف او د صوفیانو حقیقت هغه به انشاءالله بیانوو زما په زړه کې په خیر عدد او عزم دی چې دې موضوع له به زه وخت ورکوم ځکه چې دا د نن سبا یو فتنه ده او د نن سبا غټه موضوع ده خصوصا زموږ په ملکونو کې حاصل د خبرې داری دا کم چې نن سبا تصوف چلیږي دا په شریعت کې نشته دا حاصل دی لنډه خبره ده نن سبا چې کم تصوف دی دا په شریعت کې نشته دا اهل صوفه په جومات کې اوسېدونه دې نه یو دویمه مسله ثابته شوه چې جومات کې اوسېده او خوب کول جایز دي خصوصا د هغه کس لپاره چې هغه غریب یو ځای نه نو دا بعض خلک چې دا خبره کوي چې جومات کې خوب ناروا دی نو دوی سره په دې باندې څه دلیل نشتی بلکې دلیل د دوی په مقابله کې دی او وایي کېدی شي په ده باندې غسل وړو والي وړي په څه چلو شو غسل پې لازم شي دا څه غټه خبره ده دا خو انسان دی بعض وایي دوی به بیا خبرې کوي دنیوي نو دنیوي خبرې کله نه کله په جومات کې د جایز دي چې عادت انسان نه جوړي عادت انسان نه جوړي او کچر د دنیوي خبره وکړه بغیر د دینه چې تجارت کوي چې دا حرام دی په جومات کې خو عام دي چې خبره ده جایز ده هیڅ خبره دې کې نشته صحابه کرام مبارک رضی چې هغوی به د رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې نه سو د جاهلیت د زمانه خبرې برای دولی نو وبې خاندل بیا
دین دا ثابت شو چې دنیوي خبرې هم په جماعت کې جایز دي، خو شرط پکې دای چې دین انسان عادت نه جوړي، او بل دا چې کسوک عبادت کوي چې هغه پرې نه تنګوي او د جماعت بې ادبي پکې ونه شي، د دې خیال ساتل پکار دي. دا ډېرې مسلې اکثر چې زه بیانومه دا زموږ د خلک یول پیروري، نو هغه ګناه ماته نه ده، ګناه د هغې ماته نه ده، ګناه خو تاته دی چې تا دا مسله نه ده اورېدلې. نو دې کې تعجب مه کوئ، ما دا خبره نوټ کړې ده چې زما په دې ډېرو خبرو باندې ډېر پښتانه تعجب ها دا او نو دا ولې وي، موږ خو چې ته نه ده اورېدلې، ته ایسې امام بخاري چې تا نه ده اورېدلې، خو د جهل د لاسه دې نه ده اورېدلې، نن دې واورېده، نن دې واورېده، بس شکر وباسې چې الله دې په علم کې اضافه وکړه. دا چې ته پکې تعجب شروع کړې چې دا څنګه هاوس یو چې ته متبحر عالم یو خود تکړه عالم هغه وایي چې دا مسله موږ نه ده اورېدلې، د هغه دې خبرې بیا هم څه وزنشتې، خو عوام څنګه دا وایي چې موږ نه ده اورېدلې، حالانکه هغه عالم ورسره قرآن او حدیث دلیل پیش کړي. نو دا زمونږ کوم علمي دی چې موږ مسله نه یې اورېدلې؟ دا اهل صفه والا موتسو کې چې مدینه کې حالات څه وو، ښه وو مخکې، خو هغه وخت کې کمزوري شو چې کله د بهر نه د هغوی سره تجارتي لین دین هغه بند کړی شو، نو د مدینې والا خپل حالات کمزوري شو، بیا دومره کسان پرې د بهر نه راغلل، نو د هغې دپاره هغو ډېرې طریقې جوړې کړې. یوه طریقه دا شوه د دې حالاتو نه مقابلې، یوه طریقه دا ده چې دغه ځای کې په جومات کې یو ځای خاص کړی شو، او په دې کې به دا غریبانان، فقرا، صحابه کرام دا ټولو به کېناستو، خصوصا مهاجرین، او د بهر نه به چې کوم خلک راتلو، لکه ابو هریره رضی الله عنه سره د هغه د قومه او نور دې سي غریبانه خلک راغلي دي په دغه ځای کې اوسېدو، او کله کله به داسې وشو چې یو قوم باندې به قحط راغی، حالات به ډېر خراب شو، رابلو په رسول صلی الله علیه وسلم پسې، نو هغه به ورته په دغه ځای کې د اوسېدو ووی، او بیا به یې د هغوی د دې مسلې دپاره یو حل کتو. او داسې داسې یو څو کسان نه وو چې دا دوه درې کسان دغه ځای کې ناست وو، یا لس پنځلس ناست وو، بلکه دا مشهوره شوه په دې باندې چې دلته میلمانه موسیږي، غریبانان او فقیران پکې موسی. او را بشي د سیرت په بعض درسونو کې چې یو پیر په یو پیر دی کې درې سوه کسان هم راغلي دي، را جمع شوي دي، درې سوه کسان هم دغه ځای ته راغلي دي، خو اولني کسان چې په صفه کې پاتې شوي دي هغه مهاجرین دي، او ځکه دې ته ویل کېږي صفه المهاجرین. مهاجرین نوم ول ورکړی شوی دی، اګر که انصارو کوم بعض کسان په دې کې وو، یا د نورو قبیلو نه خلک راغلي وو، د نورو علاقو نه هغه پکې اوسېدو، خو اولني کسان پکې دوی وو، اولني کسان پکې دوی وو. او د انصارو د هر ادا نظر شو، او کومه کومه قرباني به د هغوی یادو. په دې انصارو کې داسې صحابه کرام وو چې دا هغوی خپل کورونه او خپل مالونه، خو دوی سره به شپې کولې، د دې دپاره چې دوی ته احساس ونه شي د دې چې زمونږ کورونه نشتي، زمونږ سره څوک نشتي، نو خپل کورونه به یې پرېښودې او د دوی سره به پراته وو، د دوی سره به ناست وو. ډوډۍ چې به یې خوړه، ښځې به ورله روټۍ راوویست، نو هغه به د ځان سره راواخېست او صوفې له به راغې، هلته به کېناستو، دې ملګرو سره به یو ځای روټۍ وخوړه. او په هغو کې یو مشهور کعب ابن مالک الانصاري رضی الله عنه، کعب بن مالک الانصاري، کعب بن مالک خو پېژنه، مشهور صحابي، نو دیم د اصحاب صفه ول سره پاتې کېدو د غربت او د فقیرۍ د لاسه نه، او نه دې د لاسه چې د کور نو ښه کور و ښه مالدار انسان و ده، او واقعه کې که تاسو ته یاد وي، نو دی ویلي دي وي زما سره سورلۍ هم ډېرې وي، باغونه مې هم و، نو دا ښه مالدار سړی و، هلته یې څه کول، د دې غریبانو سره به پروت و، دې لاسې چې چېرته دوی دا ونه وایي چې یاره موږ یې پرېښودي او دوی په کورونو کې ناست دي، او دا د مسلمان خوشان دی، خو د اوچت انسان چې ښه تربیت یې شوی ده، د هغه طریقه هم ده چې دې مېلمه یوازې نه پرېږدي، د یو نیم سړي سره به مېلمه شي، نو بس دې به تا ته وایي ته بس پرېوځه، دغه پلانې ځای د پلانې ځای پلانې ځای باندې نه لاړ شي.
خبي ته په منځ کې خوب کې راپاسي دي او د سماجي ته ضرورت شو بیمار شوې منزل زی د جمعات لاره ته نه ده معلومه از وان شیر نه لس بجی د ورځې راخکار خوب دی وکړو. نو دا کمزوري طریقه ده، میلمه چې دی خواله راغی نو شپه به مې د ده سره یو ځای کې، اگر که ستا ضرورتونه ډېر وي خو ده سره به شپه یو ځای کې چې ده ته دا احساس ونه شي چې یاره زه د سپخ کارم ځکه زه پرېښوم دلته یوازې لاړ زه څه کټ او تولۍ له خو نه یم راغلی زه به دلته پرېوځم، کټ او تولۍ خو زما په کور کې مشتي زه خو ده خواله راغلی وم. نو ته به هم د مینې اظهار کې دا اوس مهاجرین راغلي د الله د دین دپاره یې ځمکه پرېښودې نور دا غویم کورونه شتي دا غویم ځمکې شتي. نو چې الله د دین دپاره یې دومره قرباني ورکړې دومره اوچت انسانان دي نو موږ به هم د دوی سره د شپې دلته وی تېرو. نو به وکړي یو کعب رضی الله عنه. ښه دا اهل صفه ولا ګوره معمولي خلک نه دي ګوره، په دوی کې بعض هغه کسان دي چې هغه د مجاهدینو امیران دي او مشران دي، لکه په دوی کې یو دی حارث بن النعمان الانصاري رضی الله عنه، دغه صحابي دی چې شهید شوی دی او د مجاهدینو کې مشهور مجاهد و حارث بن النعمان رضی الله عنه. د ده مبارک یو روایت دام دی کدی شما چې ته یو پیر دوه بیان کړی مې چې رسول صلی الله علیه وسلم وی زه جنت ته ننوتم نو هلته مې تلاوت واورېدو فسمعت قراءه، چا د قرآن تلاوت کو په دې جنت کې وي ما ته پوښتو کې چې دا څوک ته ما ته وویلی شو چې حارثه ابن النعمان رضی الله عنه داغه. نو رسول صلی الله علیه وسلم وجه بیان کړه د خپل مور سره به ډېر زیات ښه کول او د هغې ډېر تابعدار و. نو رسول صلی الله علیه وسلم ویوي وی څوک چې د مور پلار سره ښه کوي هغه دغه ځای ته رسي، څوک چې د مور پلار سره ښه کوي هغه دغه ځای ته رسي، څوک چې د مور پلار سره ښه کوي هغه دغه ځای ته رسي. دا اوچت انسان حارثه رضی الله عنه دیم په اهل صفه کې و، خباس پکې هغه دي چې شهیدان شوي دي په احد کې لکه حنظله رضی الله عنه دیم ګوره صفه کې و، په دې صفه کې به پروت و. دغه شان په دوی کې بعض کسان په حدیبیه کې شهیدان شوي دي، بعض په تبوک کې لکه ذو البجادین هلته شهید شوی دی، بعض د یمامه په جنگ کې شهیدان شوي دي. الغرض دلته چې کوم پراته و رهبانا باللیل و فرسانا بالنهار، د شپې به عبادتونه کول او د ورځې به جهادونه کول. هغو دغه ځای کې دې خوبونو ته نه و پراته او نه ډوډۍګانو ته پراته و، د رسول صلی الله علیه وسلم نه علم کوه او د رسول صلی الله علیه وسلم نه دین زده کوه، دغه مدرسه کې پراته و. او د چا په ځمکه باندې چې دا مدرسه و د چا په علاقه کې چې و نو هغه هم بیا اوچت انسانان و الذین تبووا الدار والایمان. تیر شوي درس کې ما هغه ایتونه بیان کړي و، د انصارو هغه صفات ما بیان کړي و، هغوی به دوی ډېر خیال ساتو په دې ځای کې دا مسله یاده ساتئ. که چېرته ستا علاقه کې مدرسې جامعۍ په هغې کې د دین زده کولو دپاره خلک را جمع کېږي نو په هغوی باندې خرچه کوه، او چې خرچه پرې وکړي نو هغه بیا پټه ساته د ادب زده کوي. اولنی ادب په دوی باندې خرچه کوه، نو دویم ادب دا خرچه بیا پټه ساته. زموږ مدرسې او زموږ جامعې زه په ټولو باندې اکثر چې کوي مشهوري دي په هغې ګرځېدلی یم او تلی یم، د هغوی هغه حالات چې ما به دا بعضو د کمرې ولیدې او دا حالات مې ولیدې، ډېر سخت په دین باندې مین خلک دي دغه چې دومره سختو حالاتو کې دوی دین زده کوي، او بیا خصوصا دغه علما مولوی صاحب خو مدرسه چلی مزې دي، ته په کور کې درې بچي نه شي ساتلی ټول ورځ چېرته څوک میلاو شي ښځه کته او ښځه بره، بچي کته او بچي بره، درې بچو پوزې له راوستې، او یو سړی 200 کسانو ته دین ښیي ته یې د مزې وکړې، او د دې د لاسه ته چې مزې وکړې ځکه چې ابلوس دې ورله 100 روپۍ ورکړې په چنده کې ستا په هغه 100 روپیو مزې وکړې. او که زما نه خفه کېږي نو زه به دا ټکی ووایم چې ډېر
بغیرت انسان بی چی دا خبری بکی او دام دا اللہ دا دین دا پار دا غیرت تلاسی دا خبر اکوم ما دا پت دا حالات دی استاز تنخوای 15,000 روپی 15,000 روپی تی پا ورز کی خوری تی پا ورز کی خوری ستا بچی پاپتی کی خوری سکول چی کمزی اگوی لطور که او 15,000 روپی دا دی علم تنخواه دا بیام ناسی تا دا دین خی دا تنده دا خکول ولو ری بچی دی خزه دا کوری دی بیل دی بیماری دا غم خادی دا او 15,000 روپی او کچر تیوینی جزال سبزی را غسی دا او یرا بس مزی اکلی دوی اسی اللہ نهر ساتلی او اغا اللہ بری غریبی که مور ساتلی ده دین ده برکته ده ده افسوس خبره ده زمان استاد برا اما ده خبری ده باقود کولاو که وای وری اکا سوخ خبه کیه اللہ ده خوشحالک ده ده پار نیم ناسی تا خوشحالکم دلت دیر و مولیانو دیر خلق پا باطل بانده خوشحالک کلی دی واس منگا غا حق چه و تا بیانو جو منگا غا حق تا باطل ویلی گیا ده ده لسی چه مولیانو پا باطل ویلو بانده خوشحالک کلی دی دیر دا افسوس خبر زمان استاد پارا دادا چی زمان استاد پا کلی کی جماعت یا مدرسی او دا دی جماعت تا پارا پیسی مختی کی دا بلی علاقی نا بیدا خبری دا چی پیسی مختی کی دا بل ملک والاو نا دا دا سم خیال دا عزت مقام دیگا نا دا شرف سر پی زمان گو چتی پا دین بندی مین خلق کیو یہ ہم مدرسہ اور وہ کیلی کی دا کیلی سا مدرسہ ہی دا کیلی مدرسہ ماتا مالو ایک سو کسا ہے یہ خودشی چی خار کیا غیلہ خرچہ لیر کیلی سا مدرسہ ہی دو کمری درے کمری دا دوی بل دیکھ دن درش کسان دی درش تالیبان دی او شل پیزیش بگی تالیبات تی دوی تنخواہ دا ٹول کیلی نیشی ورکولے دا کیلی دا پارا دی کیل والو دا پارا دا زمکی دا خیرت دا چی دا اللہ دین تا کسان پراتی دی تا دا اوی دا پارا خرچے نیشی کولی او چی وی کنو بیا را غلے ہو پلانے را غلے ہو ورمکڑے والا دوم را غلے ہو پلانے ماوی چی والا ہاں سلو پی والا دی پیر دا سخت دا خبری طبیعت خرابی زمن کا او یو چی زبالتا اوم پاکستان کی جمعی بدی منزکی بدا دا ٹوکے رواغ سو گرزو بے بدی صفونو کی زمان دی زرن بے یو اللہ خبرو او میں چی پاس ہمو بدی سپیکر کی دا ٹول کل والو تا خبرو کہ جمعنا تاسو موائی جمعنگ بدین مہینیو ستاسو پا جمعات کی ٹوکے گرزو لے کی گیا واغیر تاسو روپی دو روپی اچوئی دا ستاسو دا اللہ سر تجارت تے اخپل کور تا دیو گر روخام پا کی لگے پا سعودی عرب کی چی پلا رکی وست پند تا ملاوی گیا غب بیلٹی کے سخا دروازی بیلٹی کے سخا کمبلی بیلٹی کے سشی دی پرے نخو دو او دا اللہ دا کور دا پارا تا ٹوکی را غستی دا وقی تا کننگ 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 روپی و دو روپی ورا چے او بیا اروس تا دام ہوئے روپی پسی چی دا مولیان نمڑی گی دا مدرسو والا نمڑی گی دا جمعات والا نمڑی گی دا اللہ نا حیاء پکار دا اللہ بندگانو دا خود اللہ دین مسئلہ دا جمعات خود اللہ کور دے مدرسہ کی دا اللہ دینی ذکر کی دا خود قرآن و دا حدیث خبر ہے پا دی بندی زمان اوسا خرچی دا غال تیار دین مخوخت تیار مسئلہ مخوخی او کچھتا دی بی معمولی امتحان روستو بے بے پتہ ہو لیک بے وقت کارم نش دا زبت گمانی نکم دا زب حقیقت ویم کسو خبکی بیاویم اللہ دی خوشحالک دیسی نکی گیس کسی غلطی ما تسوکو آئی دیسی دی حالات کنی دی زی جماعت بانی تیر شمی پیر کلی کیوم نو دی جماعت دی یو طرف دا گوڑ چی دی دا مکمل دیسی رولی دل و غصی خان بگی اخکاری دی اگر جماعت کی مانم اسمخی نمون زوکو بیزد اگر امام صلی اللہ علیہ وسلم مولی صلی اللہ علیہ وسلم دا غزی وی دا دریم میاشت چی دے کساو تا وینا کوما پا دی که اوبر رازی دی که باران رازی دی که سیلی رازی دی که خوری رازی دی که دول رازی
خو د دریو میاشتې چې دی کې څوک مرسته نه کوي زما خو دغه حالت دی ځان له هریانې مو چې ځان سره څه وکړمه نو بس راووتم او د زړه مې دغه خبرو نه ډکو چې مې ماته څوک صرف صفت وکړي چې زموږ خلک ښه دي جوماتونو خیر ساتي زه ولې بې جواب ورکړم چې دا ما په خپلو سترګو لیدلی دي سیده که نه ده دنیا کوم ځای ته ورسېده زما استاد په جومات کې اوس هم دوه چټیانې پرتې دي سیده که نه ده دنیا کوم ځای ته ورسېده موبایل یې د ماشوم ستا هغه وړوکی زوی چې د اووه اتو کالو نهو کالو دی هغه لم تا غټ موبایل لېږلی اسلم غټ موبایل دی د هغه په لسو قیمتي ګړۍ ده او په جومات کې اوس هم چټایي پرته ده چې په هغې باندې سجده ولګی نو تندی دله خوږوي اوس هم هغه چټایي پرته ده دا زما استاد دپاره د شرم او د افسوس مقام دی او زما استاد دپاره دا د سوچ مقام دی دا لسر تجارت دی ده د تجارت د مولوي صاحب سره نه دا د چا سره دی د الله سره دی ها که چېرته یو مولوي صاحب دا چل وکړو د الله نه نه یېرېدو پیسې راټولې کړې وې خوړې تپوس به دې څوک کوي الله به دې کوي تا چې څه ورکړي دي هغه دې د الله دپاره ورکړي دي پټې ساته او بل د یو د لاسه ټول مه بدنامه چې دا ټول به دي شي ما مخکې دې ملګرو ته دا خبره کړې ما ناشنا خبره ده په کلي کې یو عالمي او مثال داسې ووایه چې 200 کورونه دي یا 100 کورونه دي دا ټولو خلکو مسایل دې حل کوي دینی مسله چې سره چې دې ولا حل کوي مونځ ولا دې پړوي جنازې ولا هم دې کوي ماشوم له ولا نوم هم دی ماشوم په غوږ کې بانګ هم دی وایي خو دا ټول کلی یو مولای نشي ساتلی د خوشحالۍ خبره ده که نه څومره ښایسته خبره چې ټول کلی یو مولای نشي ساتلی او یو مولا د ټول کلی مسلې دینی مسلې د حل کوي او د یو سره منډه او د بل سره منډه او د سره کته او د هغه سره بره د کمې خبرې چې نن ما وکړې په دې به سوچ وکړي او کله چې د شپې په طلایي کې پرېوتې نو زما دا خبرې او بیا خپلې مخې ته راولې او بیا به کې یو پیر سوچ وکړي چې زما دا خبرې څنګه دي الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې د الله د دین خدمت وکړو او زموږ دا الله په دې باندې ګواه کوو الحمدلله چې زموږ دا مالونه زموږ د بچي ښځې مور پلار د ژوند د هر څه د الله په دین باندې قربان دي داسې خبره د جومات دپاره پیسې او د مدرسې دپاره پیسې او په مدرسې کې هلکان او جنکۍ سبق ویدو دپاره یو څو روپاټۍ داسې خبره ده خلکو غټې غټې غټ غټ تجارتونه کړي دي غټ غټ تجارتونه او بای کې واقعه مخې ته راغله دا واقع ایمانی واقع ده د ابو الدحداح رضی الله عنه خلکو څنګه د الله سره تجارتونه کړي چې کله په مدینه کې یو یتیم او بل کس وران شو د دوی باغونه د یو بل سره جنګېدلي و لګېدلي و نو بیا دې یتیم دې بل کس ته دا ووایي چې ته دا دیوالې په کې په منځ کې ونه راتله وي دا ونه په ما راخرڅه کړه ځکه چې دې ونې د لاسه سبب یې جاخه جوړې هغه یې نه خرڅو یو ته وي بل ته نه خرڅو راغی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس وی یا رسول الله دغه کس ونه نه راخرڅې که تاسو ورته ووایئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووایي ونه خرڅه کړه الله بنده هغه یې نه خرڅو نو په دغه ټیم کې د ابو الدحداح رضی الله عنه په ذهن کې یو تجارت سوچ راغی د الله سره که دا ونه زه دنه والم الله ماله سره کوي دی سوچ کوي او د ده باغ و په هغې کې شپږ سوه ونې وي شپږ سوه ونې ورته په خوله یادېږي ښه چې باغ یې او په هغې کې د کجورو شپږ سوه ونې کې دا به هم څه باغ وي او په هغې کې د هغه بنګله او په هغې کې خوږې اوبه ولې به په کې داسې بهدي مزېدارې او د عراق نه او د شام نه او د یو یو ځای نه او د بل ځای نه د تاجران به راتلو ابو الدحداح ته به وي دا به موږ راخرڅ کړو د زه راخرڅو و رسول الله غنی راغست نغو یا رسول الله کدا ول زر د نوالما الله وسرا کی مالا د سوال له نغو ته الله بدل په جنت کې ونه در کوي به یا رسول الله کزو او الله ول په جنت کې ونه در کوي به کس ته زما باغ پیژنه او پیژنه
هغه شپږ سوه ونې چې پکې دنیا وپېژنه، که دغه باغ زه در کړم دا ونه به راکړي؟ هغه ته ټوغې کوي، ټوغې نه کومه، د ټول کسان ګواهان دي به دي، که دا باغ در کړم ونه به راکړي؟ وي زما دا ټول مال ستا شو، ته د یو ونې غم وړی. وي نه، دغه ونه وي ستا شوه، خلک یې به ګواهان کړو. بیا هغه یتیم ته وي لاړ شه، هغه ونه وو، هغه ونه هم ستا شوه. بیا چې کله کور ته راغی نو د دروازې نه آواز وکړو ام الدحداح رضی الله عنها ته، هغې ته وویل دننه راځه، د پردو په شان کارونه کوي، په دروازې نه چغې وهي. ویل زه دا باغ ما خرڅ کړی. ښځې ته یې وویل اوزه وي، هغه غوسه شو، تا به چا خرڅ کړو؟ دا د خرڅولو او ماته دې ونه وي در سره. وی دا مې په الله خرڅ کړی. هغې وویل ښه، نن دې وي تجارت کړی دی، ما کې چې د بل چا دې خرڅ کړی، نن دې وي تجارت کړی. هغه بچي دوه زامن هغې ترې وویستو. بیا تاریخ کې راځي چې ابو الدحداح رضی الله عنه په جونګړه کې اوسېدو په مدینه کې. کله به دغه اصحاب صوفه وله خواله راغی، یو وخت کې دم شپږ سوه ونې وې، یو وخت کې دم باغ و، دم بنګله وه. باران به راغی، دغه جونګړې ته به اوبه راتلې، ګرمۍ به پې زور راوستو، جمعی به راغی. د ځان د خوشحالولو لپاره به ځان سره دا خبره وکړه، وی سبحان الله، دا ابو الدحداح د پاره په جنت کې څه ناشنا ونه ده، هغې گزاره کوله. په مقه حال کې مړ شو، ولاړ د الله سره ملاقات وکړو. د یو ونې دپاره هغه د هر څه قربان کړي. تجارت دې ته وایي، څه به زما استاد شل روپۍ او سل روپۍ وایي. داسې تجارتونه خلک کوي د الله دپاره. نو دا اصحاب صوفه والله داسې نه و چې دغه ځای کې پراته وو چا یې تپوس نه کړو. د صحابه کرامو به وخت په وخت دوی له خوراک راوړو، خو اکثر خوراک چې اصحاب صوفه والله ته میلاوېدو هغه کجوره وه. او دغه وخت مشهور خوراک هم کجوره وه، بل غربت هم ډېر و. نو دوی به دا کجورې ډېرې خوړې، تر دې چې یو پیر په رسول صلی الله علیه وسلم راغلی و، یا رسول الله، معدې م وسوځېدې، معدې م وسوځېدې، په مخ کجورې نور څه نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته د صبر وصیت کوو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه مهربان انسان چې الله د هغه مبارکي وایي، عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. الله وایي دا پیغمبر چې په تاسو سخته ویني دی صبر نشي کولی، او په تاسو باندې ډېر سخت مهربانه یې. دا خواله چې بسره په خپله عائشه رضی الله عنها وی وی درې درې میاشتې به تېرې شوې، زموږ په کور کې به خوراک سره و. او دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو، خو خېټه په یو ځینه ډګې کړې. او په دغه حال کې چې موږ څه به ول رالو، نو هغه به یا په خپله راوړو دې صوفه والله به یې ورکړو، یا به یې راوغوښت. او په هغې کې یو واقعه د ابو هریره رضی الله عنه. ابو هريره رضي الله عنه وي يورز وغيشه وموسخ وغيشه ودم غري صوفه عليك يو ما جو سو كما دا خيرته مي بالکل ادوكي او دا سرمن او دا هر سي او زيشي نو دي جمعات نه جره کسان رو تو موزي ختم کو زو پلار کي ودري دم ابو بكر الصديق رضي الله عنه راغ وي ما بي سلام واچ وي بيو ته ماجي او مسري ته اوس کو مد الله په کتاب کې ده غرض مې دا و چې دی به ماته وایي چې زه راځه کور ته به لاړ شو، مسله به مې حل کړو. هغه وایي چې څه مسله، ما ورته مسله به کوي، هغه د مسلې جواب راکوي، ماته معلومه وه، خو هغه مې پوه نه شو. بیا عمر بن خطاب رضی الله عنه جومات نه راووتو، کور ته روان و، هغه سره مې دعا سلام وکړو. هغه ته مې وایي چې یو مسله د الله په کتاب کې ځان مې پوه کول غواړو. وایي هغه راته هم مسله بیان کړه او ماته معلومه وه، خو هغه مې پوه نه شو. رسول صلی الله علیه وسلم روت اغه انسان روت جلوی عزیز علیه ما عنتم پتاسو چې سخت ویلې صبر نشي کولای. اغه چې انسان روت او بوره رسکه وی، یا رسول الله وی ولاد یو تاسو یو مسل رزق کور ته بلل شو. البته خبرو کا پوښ دې وې شه
چې کله کور ته ورغی ابو هريره رضی الله عنه وی وی چې رسول سم له پی را لېږلی وو او په یو لوښي کې پراته وو، وی زه په دې یره کې وما چې دا پیغمبر به ماته وی چې ابو هريره ته هغه صوفه والا تمه وازوکه وبه مراشي. نو دې لوښي ته وګوره، دې په یو دا زما یوازې نه پوره کېږي چې را پسې صوفه والا هم راولي. وی زه کېناستم، وی رسول سم ماته وی چې ابو هريره وما چې یا رسول الله حاضر دغه اصحاب صوفه والا راوله. که داسې غټ زړه والا انسان چې هغه د غربت نه نه یېرېدو، په الله باندې چې د انسان یقیني کنه هغه د غربت نه نه یېرېږي. ځکه رسول سم بلال رضی الله عنه یو پیر نصیحت کوي، بلال لګوه د الله په دین باندې، مه یېرېږه د غربت نه، عرش ولا رب نه خو امیدونه ساته. نه هغه پیغمبر به څنګه امیدونه وو؟ راول اصحاب صفه ولا وي ټول مې راوست او ټول اوس کړو، په الله پکې برکت واچو. دا پیغمبر معجزه وه. وی بیا ماته وی چې ته اوس کا، وی ما مو اوس کړو، ښه مې اوس کړو، بیا رسول صاحب اوس کړو، بیا پکې م پاتې شو او خېټه د هغه مړه شو. دسې کمزوري او غریبانان فقیران طالبان د دین هم په اصحاب صفه واره کې هلته پراته. ابو هريره رضی الله عنه یو پیر وږی شوی و، مسلم وږی شوی و، او د منبر په دې خوا کې بېهوشه شو. د رسول صاحب د منبر په خوا کې بېهوشه شو، نو راولېدو پړ مخې راولېدو، نه خو چا نه پېژندو. نو یې بعضو پکې دا ووایي چې دا څوک لیونۍ راغلی دی او بېهوشه شوی. نو بیا چې کسانو وړغوه د ابو هريره دی د لوږې د لاسه هلته راولېدلی او بېهوشه شوی و، خو بیا هم د الله دین یې نه دی پرېښود. او زمونږ سحر نه ده ماښام پورې مزدوري مزدوري پیسې ګټو، بیا ورته وایي دا درس لپاره راځه، بس راتلی به درس له، خو به دا مزدوریانې دي او کارونه یې. او دغه انسان په دې غربت کې یو پیر کجوري رالی، رسول سم پر اصحاب صفه والا تقسیم یې کړ، نو دانه دانه د هغوی ورسېده، دانه دانه. ابو هريره رضی الله عنه خپله هغه دانه راواخیسته او جیب ته واچوله. رسول صلی الله علیه وسلم ولید ابو هريره ولي ویا رسول الله مور له بویس هغه ته ته وخرستا مور له بله ورکو. دا اصحاب صفه والو سیدي چې دوی حالات څخو خودی مدینی والو، او د هغوی نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی یوازې نه دي پرېښودي، بلکې وخت په وخت به دوی خواله راتلو، وخت په وخت به دوی ته پوس کوو چې د دوی په زړه کې څه دا رانه شي چې ملګرو موږ پرېښودو یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ ته پوس نه کړي. ورورولي چې کله قائم شوه د انصارو د مهاجرینو په منځ کې، د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو معاهده ولیکله د مسلمانانو په دې منځ کې چې په دې باندې به ټول مؤمنان عمل کوي، که دا په قریشو کې دی او که دا په مدینې والو کې دی او که دا د بهر نه بل ځینه راغلی، خو ټول به په دې باندې عمل کوي. او داسې ولیکلی شو چې هذا کتاب من محمد النبي صلی الله علیه وسلم، دا لیکل د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طرف نه دي، او دا لوز د مسلمانانو په منځ کې دی. په هغه کې یو څو خبري ولیکلی شي، یو په هغه کې دا ولیکلی شوه چې انهم امة واحده، دا ټول به یو امتي د نورو خلکو نه جدا، یهود ځان له نصارا ځان له نور ځان له مسلمانان ځان له یو امت او یو ټولګی دی. یو خبر به کې دا ولیکلی شوه چې مهاجرین چې کوم راغلي دي قریش والا، دوی به هم په هغه زوړ حال باندې، او د دوی چې څوک کس قیدی شي نو هغه له پیسې را جمع کول، د هغه رازادول دا هم د دوی هغه شان زموري د څنګه چې مخکې وه، او انصارو باندې د هغوی زموري هم هغه شان د څنګه چې د دې رورولي د تړلو رورولي د تړلو نه مخکې وه. نو مطلب دا شو چې قریش والا چې په دوی کې څوک قیدی شي په چا جرمانه راشي مسلمانانو کې، نو دوی به د خپل کس رازادۍ د هغه دپاره به منډه او کوشش کوي، انصار والا به د خپل کس دپاره منډوي او کوشش وکړي.
یو خبر پاغی کی دولی کلی شوا پا دغا معایده کی کمچه مسلمانان با منز کی وا چی مسلمانان با خپل منز کی غریب او ناشنا انسان بی اسری نپریدی او بی یار او بی مددگار بی نپریدی دا غصر با لازم رست کی کاغا لگه دو کاغا اگر دیر دا یو خبر پاغی کی دولی کلی شوا چی مؤمنان با مسلمانان با طول یوی دا آغا چا پا مقابله کی چی سوک بغاوتو کی دا دوی باندی او دا دوی سر ظلم کی یا فساد خوری نو طول مؤمنان بسی دا با یو موٹی یو لاس بی دا غسلی پا مقابله کی اگر که دا کس اگر که دا کس چا چی را ظلم کرده یا بغاوت کرده یا فساد کی اگر که دا کس دا دی کسانو زوی یای روری یای پلاری یای د قبیلی خدا خبری و بکی نکی بلکه د عام و مؤمنان و سر مملگری د دپ مقابله کی او دا مؤمن شان دی که زویم غلط کارو کو من اغم رسته بنا که بغلط کی پلار غلط کارو کو بغلط که دا پلار مرسته نیشی کو دا دا جاهلیت دا رواج وسم با پختنو کشتی او غدی سی چی کل دو کسانو ران شی زمانگو رانی سیخو دا غزمکا باندیو پا دی قسومی سو رانیو نو چی کل دو کسانو رانشی دا زمازی دا بود دا زمازی دا زمالا رو استالا او تیر او گوختی نو دا پختو دا رواج دی دی که کم کس استخپل لی دی تا بگوری دی که کم کس استا دا قام و دا نسب نی نو که دا استا نسبی دی استا پر رولی کی دی تب دا دم رستا که اگر که دے پا سی اگر که دے پا باتی لی او دا ویم کن وی خپلوان او رونه خو خلق دیو رزی لگواری دا سید دیو رزی لگواری چه مرستا او کی تاثر تا مظلومی خود دیو رزی لگواری چه تا ظالم او تاثر مرستا او کی نو کل چیم دا چا مرستا که کائنم منکان چا غهر سو کی او دے ظالمی او دے فساد جوڑی او دے دروغوی دا غم رستا بناکی اگر کستا بلاری اگر کستا روری دا پا قرآن کی اللہ دا خبر کلے پا سورت النساء کی چی اے ایمان والو چی کل گوانی ورکوی نو پا عدل و پا انصاف سرے ورکوی اگر کاغستا سو پا زانونو باندی پا زان بم سی انصاف والا گوانی ورکی نا دا خبرم پا آغا معایدہ کلی کلی شیو یو دا خبرم پا کلی کلی شیو چی مؤمن با مؤمن نوجنی او دغشان مؤمن با نوجلے کی گی دا کافر با بدلے کی مؤمن با نوجلے کی گی دا کافر با بدلے کی یو پا کدا خبر اولی کلے شوا چی دا کافر سر با مرست نکی دا مؤمن با مقابلے کی لکو سیو مؤمن و کافر اوران دی نو تب دا کافر سر مرست نکی دا مؤمن با مقابلے کی زکی چی دا سرے دا مؤمن دے یو پا کدا خبر اولی کلی شوا که پا مسلمانانو کی چا چالا امان ورکو اویوی چی دے زمان پا زیمہ کی دے نو دا نور مسلمانان بوتا سنوئی نور بوتا سنوئی تکا اس مثال کی منگا یو علاقے والیو یو کیلی والیو دیتی یو کسرا نو تو چا غیر دوی دشمن دے او دوی چنا سوتا موائی دے زمان پا امان کی شو زمان پا زیمہ کی دے زمان پا بیٹک کی دے نو دا نور بوتا سا نوی یو پا کدا خبر اولی کلی شوا چی یهودو کی چی سوک زمانگ تابیداری کی زمانگ پلار روان شی نو منگ با ام رستا کو منگ با سرهم ودریگو یو پا کدا خبر اولی کلی شوا چی دا قتال فی سبیل اللہ پا مسئلہ کی یو مسلمان دا زن نفیسلہ نشی کولی دا نیچی دا زن نلکو سی مسلمان را پاسی او یو قوم تووی چی منگ تاسو سر جنگ نکو دا فیصله دا یوازی کولیش نیشی کولی دا خود مسلمانانو مسئله دا ندزان نبا فیصله نکی چی دیر پاسی دا یو قوم تووی چی منگ تاسو تسنو آیو نا دا غشان دا خبر پا کولی کلیشوا چی دا کفارو پا وینو توی ولو سر او پا جهادونو سر چی کم غنیمتون ملاویگی اغبا دا مؤمنانو پا منز کی تقسیمی گی پا صحیح طریقے سرا دیکھ بلچا مخ ملاحظہ نکی گئے دا شان دا خبر پا کیولی کلیشوا
چی پا قریش کی چی ہر سوک راغے اغلب سوک امان نور کوئی نبی دزان سرا پاتی کوئی زکی دزمان دشمنان تی دا خبرم دا مسلمانان پا آغا معایده کی لکلے شوید دا پا کمو لکلے شوا چی کل یو مؤمن را ولگی بل مؤمن بنا حق قتل کی نو دا سڑے بم وجلے کی الا دا کد مقتول اغا ولی دے ماف کی اغوی چیزو تسنیم نو بیس خبرانا نا او مؤمنان با دا دغا کس پا مرست کی ودریگی دا چانا چی ملے شویده ند آغا کس سر با ودریگی چا چی ملے کرده دا عدابی زدکی دا طریقی زدکی دا چا سر با ودریگی دا چانا چی ملے شویده ند آغا کس سر جی چا ملے کرده زمانگا غصوی چی کلی چی سوک ملے و کی ورائشی خپلو خلکولا زمانوی تا کار کرده تا ازاد من گورو جو دیو سکی تا دا مسلمانو طریقه نه تا سیشی ازاد تا سیشی ازاد تا پنا حق مسلمان وجلی او زر سر اولی مرسته کوم تا خو ظالمی دا ظالم سر مرسته دا خو تم دا غصر بودی کار که شریک شو دا خو دی شوره که تا چیم دا قتل کرده یو خبره بگی داولی کلی شو اهم خبری دا وکی ری چی مسلمان ندی جایز چی اغای او بیدتی انسان لزه ورکی سوک چی با دین کی نوی کارو نکی کنه اغول بزه نورکوی نمانگا اوی نه خیر ده گزاره کواو تو نه پیغمبر وی زه با نورکی یو سره دا اللہ با دین کی تبدیلیانی راولی ده سرس گزاره کی یو پا کی دا خبرم ولی کلیشوا سبحان اللہ وی دا مسلمانانو پا منز کی چی سی اختلاف رازی فَإِنَّ مَرَدَّهُ إِلَى اللَّهِ وَإِلَى رَسُولِهِ خبر بچه تو واپس کی دا با اللہ و دا اللہ دا رسول تا چی سی اختلافاتو مرازی اگر با دقی تو واپس کی اون دقا وسم دا منگ طریقه دا الحمدللہ چی سی اختلاف رازی فَإِن تَنَعْزَعْتُمْ فِي شَيْئِن فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ اختلاف رازی زمان وسط چی دا مسلشتی او کنا تو زمان ملاداوی زمان ملاداوی او جگرشو رازر ورا قرآن و حدیث بکیدو دیکی چی دا چا مسلح حق و اغیطا با حق وایو دا چا اغیطا باطل و اغیطا با سوایو اغیطا باطل وایو دیسی او معاشره جوریگی چی دیسی دا غوی لوزونه اینو تا سوچو که چی دا معاشره با سنگ معاشره جورشه بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دیسی ندی پر خودی چی بس صرف معاہدو شو ختم شوا ما تا اس تا پاولا کی ویلو چی کرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجرتو کو مدینی تراغے واس با پیغمبر یو نوے ملک جوڑے نوی معاشرہ با جوڑے او دا دیر محنت غواری ایسا غواری محنت غواری دا دا میاشتو کارنے دا دا ابتو کارنے دا دا کلونو کار دے نسنگ تربیتو کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکہ او حدیث کی دار ازی چی او کس پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سراغے او پس ای بخاری که دا حدیث ده ایو الاسلام خیر کمی او اسلام غره وی تطعیم الطعام غره اسلام داره چی محتاج لخوراک ورکی دا اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاشره جوڑه گوره کل اسلام کمی او ده چی خوراک ورکی محتاج ده و تقرأ السلام على من عرفت و من لم تعرف او سلام با پاغ چا اچه چی تے پیجنی او کتے نپیجنی او سلامی تا جوڑی گو رہا اچی تے نپیجنی پاغ با سلام اچه دیو با منس کی بمین محبت دیلش عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ روایت تے امام ترمیزی امام بن ماجا امام دارمی راوڑے بنور کتابنو کی مشتی پاغی کی دادی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل مدینی تراغی زی خوال ورلم مت وی زی خواله چی کلا ورلم وی پزلی که موچی دا بسنگ انسانی چی دی وی زی پیغمبری ما دا بسنگ خبری وی زی چی ورننواتا ما او دا دی مخت موکتو انوی پا آغا رب می دی قسمی دی چا پلاس که زمان سادا ما تا یقینی دا خبر پتاولگی دا چی دا مخت دروغ جن انسان نده عبدالله بن سلام دا خبرکی وی دا او سر زمان ولنه مجلس و چیز او سر که ناستم اوی پا آغا مجلس که آغا دا خبره و کل چی یا ایوها الناس افشو السلام ای خلکو سلامون پا یو بلدیره چوی و اطعیم الطعام
غریبانو له خوراک ورکوي، وصلوا الارحام خپل وليان ساتي، وصلوا بالليل والناس نيام، او چې خلک د شپې ودی تاسو تهجد کوي، تدخلوا الجنه بسلام، په سلامتی سره به جنت ته ننوځي. دغه تربیت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی کوي، نو چې پیغمبر په شان انسان استاد او دا تربیت او شاګردان صحابه کرامي، نو دینه به څنګه معاشره جوړیږي وخت په وخت دا نصیحتونه. دا به ورته وي حدیث کې درځي، وی هغه انسان جنت ته نشي ننوتی د چا د شر نه چې ګاونډي محفوظ نه وي. تربیت ول ورکو. دا ورته ویلي حدیث کې راځي، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان خو هغه دی چې د هغه د ژبې نه او د لاس نه بل مسلمان په حفاظت کې. دا نصیحت ورته کوو، وی والله لا يؤمن، وی حدیث کې راځي لا يؤمن احدكم، تاسو د هغه وخت پورې مؤمنان نشي جوړېدی چې څو پورې د خپل ورور دپاره هغه سنی خوښ کړي کوم چې د خپل ځان دپاره خوښوي. خو چې دا حدیث د صحابه کرامو په شان انسانان واوري، هر څه به قربان کړو د خپل ورور دپاره. زه ولې وایي؟ ځکه چې پیغمبر وایي چې د خپل ځان دپاره چې څه خوښوي دا به د خپل ورور دپاره خوښوي، او د ځان دپاره چې څه شی بدی شي دا به د خپل ورور دپاره ستا بدی شي. دا ډېره اوچته مرتبه ده، الله دې دې درجې ته موږ ورسوي چې د بل مسلمان دپاره هغه شی خوښول کوم چې ستا د خپل ځان دپاره خوښ. ما یو واقعیت تاسو ته بیان کړی، مو تفصیل نظم ورا به شي انشاءالله د سیرت په درسونو. سلف صالحین او دین دا مشران دا حدیث اورېدو څنګه عمل پرې کړو، د جهاد په موقع کې او چې کله د جهاد په آخري مراحلو کې وو، لکه سن زخمیان پراتو، یو کس پکې اوبه غوښتي، وی زما اوبه پکار دي، نو اوبه ولې راوزغلولې؟ نو خوا کې غلی غوندې کې اواز بل واورېد، وی زما اوبه پکار دي. نو هغه کس ته وی د اوبه غلی ویسه، او ورته زیات ضرورت دي، هغه د بل کس اواز واورېدو، اوبه یې غلی وړي چې هغه لی وړو هغه مړو. نو دې دویم له واپس راغی هغه مړو، نو چې هغه درېیم له راغی هغه مړ شو. خوبه و نس کړو بل له ویسه. داسې ایمان او داسې ادب چې زما او ستا په کلي کې او په معاشره کې او په قوم کې او په ملک کې رالو که نه، ته بیا ګوره چې دا قوم څومره مخکې ځي. یوازې زمونږ د پیپونو مسله هم لیدلې په کلي کې نه، د اوبو هغه چېرته هم لیدلې دا مسله که نه؟ یوازې دغې کې څومره موږ د یو بل سره دوکې دړاکې کوو. سحر به د یو بل سره مرو شو، نه نه ته زموږ ورور یې، موږ ځان قربان دی تا نه. او مازدیګر له ماښام له چې د ده سره کومې دوکې وکړي او په ده پسې چې کومې کنځلې وکړي او د ده عزت کې چې څومره ګوتې ووایي، د ده خور به یاده کړي، د ده مور به یاده کړي، سحر له ورته وایي ته زموږ ورور یې، یو شی دی، مه تا کې څه فرق دی؟ زه مړه به ستا ورورولۍ ته وګورم، ستاسو په ورورولۍ کې د یو پیپ مسله حل نه شوه، ستاسو پر ورولۍ کې د اوسه پورې دا مسله حل نه شوه چې په دې لاره باندې موږ تیرېدی شو که نه شو تیرېدی. غني به پکې ورواچي، غني به ورواچي، نو که چېرته ښځه غریبه راشي واپس شي دغه لارې، نو بیا بله لاره لټوي، نو اکثر د بازار په منځ باندې لاړه شي غریبه. چې چلې یو ازمري غني اچولي په لاره باندې، یو پښتن غني راغستې لاره بنده کړې ده، وی په دې باندې به مسلمانان نه ځي. ته د کوم ځي غیرت دی؟ ته د کوم ځي اخلاق دی؟ ما به پوه کې که نه، یو بوډا په دغه طرف باندې روانو، بیمارو ته نن دغه لار اوږده کړه، ده تاسې چلو کوو په دغه طرف باندې، یو کس جومات ته روانو، جومات ورته لنډو، ته ورته لار اوږده کړه، ده ته کوم کار وکړو؟ په دغه لار باندې ماشومانان سبق لتو، تا لار بنده کړه، په دغه لار باندې څاروي تلو، هغوی عادت شي په لار به تلو راتلو، دغه سره مسلې د لاسه ګوري مدني معاشرې ته او ګوري زمونږ دې معاشرې ته. سیرت بیانول صرف قصې بیانول نه دي ګوره. او که ما نن غوښتې نه، ما به تاسو ته د غزوه بدر دا واقعه هم نن شروع کړی وی، خدای نه مخکې غټې خبرې دي. پیغمبر معاشره جوړوي، ما و تا ته څه سبق حاصلو؟ دیسې معاشره جوړول غواړي، څنګه چې هغوی جوړېدي کیا چې څنګه محنت چې هغوی کوي،
اصحاب صفو ولا سره دخل کو معاملات سنگ اما بیان کړو او د عبرت لپاره می خو وضاحت کو چې موږ به خپوش اوس دلته بیا په کار چې موږ به ځان پوک هم دغه پیغمبر تربیت به کوو دی او ته ویلی په حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی المؤمن كرجل واحد مؤمن بالمؤمن ده يو انسان بشاند ان اشتكى عينه اشتكى كله استرجي چې دللاشي نو په ټول بدن دللاشي او ان اشتكى راسه په سر چې دللاشي په ټول بدن دللاشي د شان چې یو مؤمن ته تکلیفي نو ټول کلی به په لړزاني ټول قوم باندې به تکلیفي په ټول ملک باندې به تکلیفي او موږ دا وخت پورې نشو کامیابې دي چې سو پورې دا قانون موږ نه خپل کړي چې په چا باندې سختي دا په ما باندې سختي نن سبا دي فیسبوک خو څه شی پرې نه خو خدای ویډیوګانې پکې راشي د یو نیم بیمار دي سره چې سړی ورته کتی نه شي والله انسان ورته حیران شي او غریب ویډیو دې دپاره کوي ما سره مرسته وکړي څومره سو افسوس او د سوچ خبره دی خو په یو کلی کې اوسیږي خو کې خو انسانان شتي کنه خو دې په هغې کې مجبور شو غریب ویډیو کې وي ماله پېښه درون سړی دی خو نور نه کېږي بس نو خپل مخ یې خپل خلکو ته ښکاره کړو ځان یې ښکاره کړو وی غوښتي هغه پیسې د ټولې دنیا په مخ کې دې حالاتو ته دې ځي ته مجبوري را رسولی زما استا کمزورتیا دغه مسلمان دې ځي ته را رسولی کما ته خیر ساتلی د خپلو خلکو د خپل کلیوالو د خپلو علاقه والو نو دې ویډیوګانو ضرورت به نه راتلی الله یې موږ له دغې طاقت راکړي چې موږ دا محنت او کوشش وکړو دغه پیغمبر د صحابه کرامو تربیت څنګه کړی په یو حدیث کې څه وایي په صحیح بخاري کې دا حدیث دی لا تباغضوا د یو بل سره به بغض نه کوئ ولا تحاسدوا د یو بل سره به ګورئ حسد نه کوئ ولا تدابروا یو بل به پرېږدئ نه په مصیبتونو کې ګورئ وکونو عباد الله اخوانا د الله بندګانو وایي رونه جوړ شئ دا د الله د دین دپاره رونه شي دوی به څنګه عمل کړی یو بل سره به حسد نه کوئ زړونه د دوی د حسد نه پاک و بالکل د یو بل سره به بغض نه کوئ دا زړونه یو بل ته بالکل پاک یو بل به په مصیبتونو کې نه پرېږدئ سبحان الله دوی یو څوک چې په مصیبت کې پرېږدي دسی معاشره به جوړو ان شاء الله د صفات به بزن کې راوړو او به زموږ معاشره کې یو حسد نشتی ګر الحمدلله ها حسد او نشتی راشه بده مولیانو کې راځه دومره حسد او خیما بده مولیانو کې ته وته خبرې مزه کې زو سره یم حیران بش پدې تاسو حسد کوي چې تر الله دین بیانې نو په دې بره سره حسد نه کوي چې تاسو سره لینډ کروزر دی او تاسو سره بنگله ده او ستاسو بچی ډیر دي او ستاسو ښځې ډیرې په دې بره سره حسد نه کوي اوس د الله دین یو سړی بیانوي نو په دې خو پکار دی چې د شکریا ادا کړو د ده مرسته وکړو اوس د ده سره هم حسد زه حیران شم چې دې کې هم حسد راغی نو کوم ځای کې موږ د حسد نه بچ شو نو د خپل زړونه یو بل ته څه کوي دا پاک کوي سچی دی پلانی سر دی دول اللہ ورکڑی دی پراخ خزانی دی تتی موارا اللہ سوئی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَان اللہ وزن اجدی اما سوک زمان سغوالی دول خبر اما نما قبلو مولا دعا پلانی دی ولیدو په خسته کړي کې ناشته د مو چې الله دې څنګه راکا وای الله د دینه غوره غاړه ما راکا له پره خزانی کور دی ولیدو خسته وای الله د دینه خسته کور ما راکا د دینه خسته نعمتونه وای ما راکا خو نه دې پدې کې دې چې د دینه واغسته چې ما له بیره کې دې څه دا مطلب دی چې الله خزانه وي بده غدل چې دې ورکړې دې ما غلي ما له بیره دا خو لا خده چې د دنیا واخلي او مال یې راکړي ډېر به داسې وایي وایي زما هم نه دي په کار خو چې د دنیا واخلي داسې به کې شته کې نه شته داسې به کې نه مې ده په کار زه خو دغه خوار ښیمه زما خو دغه چودلي پوندې او دا پلشتکي پېزار او دا ټقه دا مې خوښه ده زه خو چې خوار الله ساتلی یم هغه ما ته خپل عمل معلوم دی خو چې د دنیا هم واخلي چې د دنیا هم واخلي
دي دا حسد قري إنسان عمر لدق أخوار قرس خيلم كلي كلي كي تتراواني بس بلين مين بدا دي چه إني دي بس شيطة يسي قوري ولا علمي دا دي دقا كار دي قرزي را قرزي هو دا پلاني دومره دا پاسه لگه كور جوڑ کو پلاني دومره جي كي دومره دنگ کو دومره چيت کو دا پاكي ولگ ولو دا وکڑو پلاني سوگ دين را غلو ابلي بس بوتو ابلي مرا وستو هلی کواچر دا چه دخبل غمو کا چه دخبل سوچو کا حال تیز هم بالا خو کی تقا قیسی دی دو دو دری دری ولیڈی که نی پا دی کنیر کم با دری سی ملاوی چا اب عام خبر کنو دقا قیسی روانا دا سنگ دا دقا جوڑ کن دای دا پلانه شنو ای کاپر زوی سر دون رمال دا کم زیارا او دا سر دا شای دا کم زیدرا او دا سر دا دقا دا کم زیدرا دقا طول قیسی دا دلتا بگه اکثر ما تو کلی مرا کلی خیلی سر سازاد که گپ ورگه سی جی گپ تلگیلت ازی گپ ما دا معلوم نه چی دیو سڑک کار نی سهر دا ما خواب پوری با بازار که وقت تیره ول او کار دی نیشتی تا پا عامو خبرو تیری من بدق تیری یو سر ود لگه دلتا دا سی چلو شو لازی سنگا بلتا پردی پردی کور که بلوخی برابر ای او دا دا بچه قمقل انسان چه دم لیدلی چه پردی کور که لوخی برابر ای کور پردی لوخی بگی دی برابر ای که زاق بل کار کوا دا حسد دا مسارا دا بغوز دا مسارا دا پا من که دیر زیادتر اللہ سبحانه تعالی دی زمان دا دی زرونونا دا ختم اکی اللہ سبحانه تعالی دی منگ دا زرونونا یو بلتا تک سپین کی دا اس تما واقعی بین کرده و دا عبداللہ بن عمر بن عاصر رضی اللہ عنہم اگوی رسول اللہ سلم یو پیر دا خبر اکڑا چی پا دی دروازه بندی بیو کس را ننوزی دا بجنتی وست چی کم کس را جی تو تی وستا سن اشنا خبر دا چی پیغمبر ہوئی چی جنتی را روان دینا صحابه کرام بسور پا شوخ کی جدا بسو کی گوره نو یو کس را ننوزی ترخ کی پیزار نیولی دی و دی گیری نی دا دس اغا و بس سیده به دوی مورز رسول سم خبر رو کرد دقا سلی بیار اغا دری مورزوی دقا سلی بیار اغا ویزو سر لاره دوا سلام مو سرو کرد ویمائی چه بس تا سر بو سیگه مو زیمی نیشتی وی پاتی شو مو سر دری ورزی مو سرو وی تیره کرد خوب دی سلی که ما خاص عبادت ونی ریدو که ما هم عبادت چی من کوا غده کول وی باو تا ما رشتی خبر رو کرد چیز را دیده پا راغلم پیغمبر وی جو کس ورجا با جنتی و تا دری پیره راغلی تا کم خاص عمل که دا طول دیر اوچت مومنانو آغا سو مگوی سا خاص عمل نکووی ها که پا دغی باندی میں اللہ جنت تا بوزینو دادا چی دا شپی چی و دا کیگا منو هر مؤمن تا مزل سپائی پا دنیا کی دیسا مسلمان نیشی زمان بزلکو تا سپراتای نو بیدا بلو موچت مسلمان دیکن ما تا سوی چی دا یو بل مخی کی یہ طول ناغو تا سوی ها ها دا خومک نیشی کولے ما جی تکم عمل لے حد دغبا مگو بس نرسی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ما داوی خخا وحاذا الذی لا نطیق و دغبا مگو نیشو کو دے زکر خواہ اللہ تعالی اچت مقام ویدر کرے در زرون پا کول دوم رو اچت اجر دے ام دقا پیغمبر پا تربیت کی دے صحابہ کرام تویلیو ارحمو من فی الارض یرحمکم من فی السماء پس سنن نبی داود کی دے حدیث دے پس مکہ والا باندی شفقت کا واسمان والا بتا باندی اوکی یو کس راغی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی زارشم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناو دا غدری ملگرو ویا رسول اللہ علیہ وسلم ساروی نیشم علیہ وسلم علیہ وسلم اگو تیولی یو بچی نا چاڑا روالا مو دے ساروی توگو رو مزلم مسوس وزی شفقت پی اوکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیو شاد ان رحمتها رحمك الله ده سيدي جتا بگڑو بي زباني دي دمرا شفقت كيو الله بتا باندي كينا بگڑو بي زباني دي جزل سيزي الله بتا باندي رحم كي نجي بي انسان باني زلو سيزي الله بتا لصدر كي وجي بي انسان باني شفقتو كي ومهربانيو كي الله بتا لصدر كي ده ده بيزي گڑي سر معامل وزما بيزي گڑو باني زلو سوزي يوم سلي ده زلو سي نره كتين نشي ديت دید اللہ سے اللہ پا دا باندی رحم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ہوئی تربیت دیسی وکو وی مؤمن تا کنزلی کول دا فسق و فجور دے
تربیت رسول سم دا غوی دو کو وی دا لاری نا یو دیسی شیل ری کول چی انسانانو تا نقصان رسی دام صدقه ده و دی من دی پوک رسول سلم اغوی لتیزی ورکڑا چی دوی خرچو کی دا اللہ بدین کی نو دیو تووی امام احمد ابن حنبل دا حدیث راوڑه ده او پنور کتابونو کمشتی شی صدقه گناون دیسی ختمی لکسن چی اوبا ور ختمی دیو تموی سبحان اللہ بسنن ابی داود کی دا حدیث ده وی چاچی پا دنیا کی یو غریب تا جامع واغوستا ولا اللہ با تر قیامت پورا جامع واغوستا او چاچی پا دنیا کی یو غریب لا یو فقیر لا خوراک ورکو اطعمه اللہ من ثمار الجنہ اللہ بولا دا جنت دا میون میوی ورکی دا تربیت ورم ورکو او وی هر مسلم سقا مسلمن علا ضمہ یو مسلمان لیو باور کری وغد تگیو سقاه اللہ من الرحیق المختوم اللہ بولد آغا شرابونو دا قیامت پورز ورکی سکول اسکلو دا پارا چی باغی بندی با مہر لگی دلی اللہ دا ترابنا او چیو سڑے کوئی بن کی دا مسلمان آنو نا زما کوئی لبا نرازی زما دا زین با اوبا نولی زمان پلار بانی نرازی چی دل با اللہ دا دس رب اللہ کم حساب کئی دائیو تموی تربیتی دا صحابہ کرامو پا دیمو کو چی نچانا با سغوالینا نچانا با سغوالینا سبحان اللہ ما توسطوی چی استاز پیغمبری و شاگردان صحابہ کرامی نو باس صحابہ کرام پا کی دیسو چی پا اس بناسو او سشیبہ تی اولی دو لیکن پا اس بناسو سشیبہ دن را اولی دو نو دی مرگری تا بیدانوی دارا کدری اصنا برا کوشو برا واغستو بیبا اصنا وقتو بی پیغمبر منتویلو چانا بس غوالینا یعنی دوی لتربیت ورکو چی دا خبال عزت با خیال ساتے سوک دا سر مرستا کئی غریب سر فقیر سر داداغ کاردے خود تا دا خبال زان نا چا تسترگی نیوا چا ناس شیخ وقتا چی سمر تیزان ساتا لیشی زان تی ساتا کل دیسی حالات رایشی چی بل سا طریقہ نی لگو دا یونی مخزتا سوی نی سوال کئی گا چیز بل لار نی کور کی سڑے نیشتی او بچی والا والا خز کی دی او بیماران دی او سبقون دی دی خز بل لار نیشتی مزدوریانی نیشتی ناغا با سوال کئی یا یو بڑاوی نی یا یو بیماروی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی آدابو پرنا کی دا کم آدھا بچ صحابہ کرامو تا خوری دا دی پرانا کی یو معاشرہ جوڑکلا یو قوم جوڑکو دی یو قوم تربیتی ہوکو آغا قوم چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دو پا کم ورس چی وفات کی دو انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی دا سحر پا منزک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا کوٹین چی کم کڑکی و جماعت دا غین پردو چھتا کر در دیری خوشحالی نوی نجدی و چیز مگن منزول اگر ورشه خوشحالی صحابه کرن زب پیغمبر خشو دو مورزی نو راگلی حس برازی منزل ابو بکر صدیق را منز کو امامتی آگه کول نجدی و چیز مگن منزول خراب شه و انس بن مالک را دانوی اوی رسول سب موسکیشو وی کل چی با موسکیشو نو لکه دنور یو تکڑا با دست بومی یو تکڑا با سوال زلکی رازی چی پیغمبر جماعت تا نیشی راواتے ابو بکر صدیق ردان دم ربا ادب انسان بشاروانش رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشارو کردوی انیف بوت ابو بکر وخبال زیود رہی زنیشم درواتے چی واتے نیشی نو تولی پردو چھتے تولی دی خلکو تا گوری تولی خان دی موسکے کی جواب دا غیدہ دا والا علم عند اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تب پتہ ہو چیدہ زمان پا دی دنیا کی آخرہ نہیں ہو رہا او بل موز دیسی جمع والا نرازی چیزوں تا پاتے کیے گا راشک کم تخم چی ما چولے ہو کم پسل چی ما کرلے ہو جاگہ سنگ دے داگہ معاشرہ دے چی رسول سم جوڑا کرلے ہو مجھے سادری اچھت کونو دا صحابہ کرام پول دا سہر پا منزکی ولارو نو دا غزر مطمئن شو زی چی زن نیمیما
او زه به دنیا نه لاړ شم خو دوی به په دې دین باندې ولاړ وي. همدغه شان وشو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ د دنیا نه، هغه وفات شو، خو صحابه کرامو هغه دین نه دی پرېښودی، هغه منهج نه دی پرېښودی، هغه آدابی نه دی پرېښودی کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې، بلکې د هغوی خو جذبې ښه ډېرې شوې. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې جهادونه کوم ځای ته ورسېدو، خصوصا عمر بن خطاب رضی الله عنه خو پکې لاړ فارس ته پکې ورسېدو، ایران ته دا له اخره قبضه کړې. او دا به وي خالد بن الولید رضی الله عنه پیر په یو جنگ کې مشرکانو ته دا وي، وي خبر دي شي مشرکان چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو دنیا نه تللی دی، خو شاته یې جنکۍ نه دي پرېښودي، شاته یې ازمري پرېښودي دي. وایي تپوس کولی شي د دین، هغوی تپوس کولی شي د خپل اسلام، شاته یې ازمري پرېښودي دي، شاته یې داسې ځوانان پرېښودي دي چې د هغوی ایمانونه لکه د غرونو په شان ایمانونه یې. دا هغوی خو د تربیت د الله د توفیق نه بعد د چا وله کړی دوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی. رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې دمه کوله ناسو، او د دې جماعت خوا کې دوه کسان د یو بل سره وران شو د پیسو په مسله کې. تربیت دا خبره د دې یو بل باندې قرض دی، نو دا بل وته دا وایي چې ما ته به کیسه پرېږده، او نیټم پوره شي دی نه راکه. رسول صلی الله علیه وسلم دا وازونه واورېدي، کړکۍ نه سر راوویست. داسې مؤمنان به ته په کوم ځای کې پیدا کړي لکه څنګه چې صحابه کرام آواز رسول صلی الله علیه وسلم وکړو، پلانیه هغه چا چې قرض ورکړی غلی شو بالکل. یا رسول الله حاضر وسه پرېږده، نیم ورته پرېږده، کړه نیم ورته پرېږده. او بل ته رسول صلی الله علیه وسلم پلانیه هغه وایي جی رسول الله حاضر دغه نیم وله ورکړه، کړه خبر ختم شو، فړه روان شو، نیم پرېږده نیم وله ورکړه، کړه داسې تربیت رسول صلی الله علیه وسلم دغه کړه. خبره به اوږدوئ نه، جنگ جګړې له به یې نه رسوئ، کنزلو ته به یې نه رسوئ، قتل و قتال ته به یې نه رسوئ، خو زه ته ورته نیم معاف کړه نیم وله ته پرېږده ورکړه زه. هغه صحابي وي یا رسول الله ټول مده پرېښودی، بیا هغه موچت انسانان وي ټول به ورته معاف کړی یا رسول الله. لنډه خبره د هغوی ختمه شوه. داسې تربیت د هغوی شی و، داسې د هغوی معلم و، داسې د هغوی استاز و. هغه استاز چې معاویه ابن الحکم رضی الله عنه، یو معاویه ابن ابي سفیان دی، هغه مشهور صحابي بل دی، دی په منځ کې ولاړو منځ کې، او دی یو کس پرنجې وکړو په منځ کې. نو په منځ کې اپرنجې چې وکړي، دا مسله خو موږ بیان کړې ده د بلوغ المرام په درسونو کې او مشکات په درسونو کې، چې اپرنجې په منځ کې وکړي نو الحمدلله ویلی شي. نو دې صحابي الحمدلله ووي، نو دې معاويه رضی الله عنه دوته يرحمك الله ووي، وداني شي ویلي. نو چې کله ده ووي، نو دې خلکو د خپلو پتونانو لو دی ورنانو لاله سونه راځو چې بس غلیش څه بارې خبرې دی په منځ کې شروع کړ. د دې غریب نه وار پر خطا کړ په منځ کې، نه وار پر خطا شو ټول بده شي را پون شو غره وار یو غره شته کوز غلیش. نو چې سلام وګرځي دو زب دې غټ یره کوم چې پیغمبر بسو یې دوی خدا رد عملو سبحان الله. وی چې سلام پیغمبر وګرځو زما طرف ته روان شو، زما د زړه نه وی والله خبر وی چې زما خو له راغې زی چې جدا کړم په دې وګیره له راس واچو وی ما ته وی معاویه وی ما چې جی رسول الله وی په منځ کې دا خبرې نه دی جایز، په منځ کې دا خبرې نه دی جایز. بیا معاویه رضی الله وی وی والذی نفسی بیده، په هغه الله مې د خصمې چا په لاس کې زما سات، ما رأيت معلما مثله. ده پیغمبر په شان استاد ما په جون کې نه دی ته چې راغې او زه جدا کړو په وګړه د لاس وځو ګوره ته منځ کې څوک دي شنه کې. نو چې دې پیغمبر په تربیت کې د صحابه کرام لوی شي او وخت تیر کې او جون تیر کې د په تربیت کې،
دغه به څومره اوچت انسانانی په دې باندې به اکتفا وکړو. انشاءالله پر روان درس کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یهودو سره معاهده هغه څنګه کړې وه، په کومو خبرو باندې کړې وه، او قریش مشرکینو د عبدالله بن ابی منافق سره رابطې جوړې کړې، هغه څنګه جوړې کړې، او د غزوه بدر نه مخکې واړه واړه جنګونه شوي دي، هغه څومره دي، کله شوي دي، کله نه دي شوي، څوک پکې مړه شوي دي او که نه دي، چا لیږلي وو دا کسان، څنګه تللي وو، د دې تفصیل به انشاءالله پر روان درسونو کې کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي، او الله سبحانه وتعالی دې کم ملګري چې دلته په دې جومات کې ناست دي، او څوک چې دا پروګرام ویني، او څوک یې چې اوري، الله دې موږ ټول په جنة الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.